ګرانۍ د ژوند هر اړخ او هر کاروبار متاثره کړی دی. د مرغو د پنجرو کاروبار هم د موجوده ګرانۍ څخه بچ نه دی پاتې او پنجرې کاروبار کوونکي د پریشانۍ سره مخ دي. په دې اړه د مردان برډ مارکیټ کې د پنجرو روزګار کوونکي سیف الله نومي دکاندار سنو پښتونخوا ته خپلې ستونزې څه دا ډول په ډاګه کړې. مخکې زمونږ مټیریل چې کوم د پنجرې ملاوېدو نو هغه ډېر زیات کم ریټ کوي، نن سبا ریټونه ډېر زیات دي. نو د هغې په وجه باندې انتهایی ګرانتیا راغلې ده او د هغې په وجه باندې د پنجرې خرید و پیروخ باندې هم کافي اثر پرېوتی دی. مړز، تنسرې او داسې نورې مرغۍ د اوسپنې پنجرې کې نه ساتلی کیږي او دې لپاره د لرګي او نل یا بانس نه جوړ شوي تیلو نه یو خاص پنجره جوړولی شي. فینسي برډز او طوطیانو په شمول نورې مرغۍ کورونو کې ساتل د ماحول ښکلا ده او د دوی اوازونه انساني روح ته سکون ورکوي. ولې موجوده ګرانۍ دا شوق هم متاثره کړی دی چې ورسره د پنجرو کاروبار کوونکي هم پریشان دي. حکومت له پکار دی چې موجوده ګراني کنټرول کړي او د خلکو ژوند کې اسانۍ پیدا کړي. ضلع مردان نه سنو پښتونخوا لپاره ارشد علي خان.